د ننګرهار د ملي رادیو قدرمن اوردونکو السلام علیکم. نن د جمعې مبارکه ورځ د 1499 کال د دلو د میاشتې اومه او د جون د میاشتې 28 نیټې سره سمون خوري. ستاسو پام راګرځو د دې ساعت کورنۍ او بهرنۍ خبرونو ته. په سر کې پام وکړئ د کورنۍ خبرونو سر ټکو ته. ولسمشر حامد کرزي او د ایټالیا لومړی وزیر تیره ورځ په روم کې د دواړو هیوادونو ترمنځ اوږدمهاله ستراتیژیک تړون لاسلیک کړ. په لغمان ولایت کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیت واک د لیږدونې دویم پړاو پیل شو. د ننګرهار دولتي شورا رئیس د دې ولایت د ولسوالانو سره وکتل. د کندز ولایت پولیسو 15 تنه وسلوال طالبان له ځانمرګي برید کوونکي سره یو ځای نیولي. په هرات ولایت کې د نشه توکو یو قاچاقونکی ونیول شو. د لومړي نمبر سرحدي زون د تورخم بندر نوی کمنسار وټاکل شو. او په بهرنۍ خبرونو کې به واورئ چې په پاکستان کې د ککړو درملو له امله سل تنه وژل شوي دي. د هند په پلازمینه نوې ډیلي کې د هندي چارواکو د جوړه شوو پوځي مراسمو په لړ کې د دغې ولایت د خپلواکۍ ورځ ولمانځل شوه. په عراق پلازمینه بغداد کې د بمي چاودنې له امله 10 تنه وژل شوي دي. په سوریه کې 12 ایراني زیارت کوونکي تښتول شوي دي. اوس هم بشپړ خبرونه ویان خکسر احمد زیب. په سر کې پام وکړئ کورنۍ خبرونو ته. ولسمشر حامد کرزي او د ایټالیا لومړی وزیر تیره ورځ په روم کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اوږدمهاله ستراتیژیک تړون سند لاسلیک کړ. په دې اړه پام وکړئ د تاوله خوګنی چمتو کړي رپورټ ته. ولسمشر حامد کرزي او د ایټالیا لومړی وزیر تیره ورځ په روم کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اوږدمهاله ستراتیژیکو اړیکو سند لاسلیک کړ. د دغه سند له مخې به د افغانستان او ایټالیا ترمنځ همکاري نورې هم پراخه شي. د ایټالیا لومړی وزیر د ستراتیژیک سند له لاسلیک کېدو وروسته وویل د دغه سند د لاسلیک کېدو پیغام دا دی چې ایټالیا به په 2014 کال کې له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو له ویستلو وروسته هم له دغه هیواد سره په بلکی او اقتصادی برخو کې خپل مرستو ته دوام ورکوي او افغانستان به یوازې نه پرېږدي. د ایټالیا لومړی وزیر همدارس د افغانستان د اقتصادي بنسټ پر غوولو کې د ټینګار کولو سره وویل چې هیواد غواړي له افغانستان سره په اقتصادي برخو کې خپل همکاري ډیره او په دې لړ کې به په هرات ولایت کې پراختیایي پروژو کې خپل ونډه هم پراخه کړي. د لومړي نمبر سرحدي زون د تورخم بندر نوی کمیسار د لومړي نمبر سرحدي زون د کمانډان سمنوال ولی خان شینواری لوري د تورخم بندر سرحدي منصوبینو ته ورپیژندل شو. په دې اړه پام وکړئ د ادریس ممن چمتو کړي رپورټ ته. د لومړي نمبر سرحدي زون قمندان سمنوال ولی خان شینواری په تورخم بندر کې د سرحدي پولیسو نوی کمیسار سمنوال عنایت الله د تورخم بندر سرحدي پولیسو ته ورپیژند. د لومړي نمبر سرحدي زون قمندان سمنوال ولی خان شینواری وویل نوی کمیسار چې تر دې وړاندې د کورنیو چارو وزارت د سرحدي قواو د عمومي قمندانۍ د څوکیدارۍ امیر و، د سرحدي پولیسو د عمومي قماندان په وړاندیز او د کورنیو چارو وزارت په منظورۍ د تورخم بندر د کمیسار په توګه تعین او په دنده یې پیل وکړ. د تورخم بندر نوی کمیسار هم ژمنه وکړه چې په تورخم بندر کې به لایحې سره سم خپل وظایف په ښه شان مخې ته وړي. بل لور ته د لومړي نمبر سرحدي زون قماندان په تورخم بندر کې د سرحدي پولیسو قطعاتو او پوستې له نږدې نه وکتې او د تورخم بندر موظفین خپلو وظایفو ته ځیر کړل. سمنوال ولی خان شینواري ټولو سرحدي موظفینو ته لارښوونه وکړه چې هر منصوب او سرباز د قانون په چوکاټ کې رفتار وکړي او که چیرې د کوم سرباز یا منصوب څخه شکایت رامنځته شو نو قانوني چلند به ورسره وکړي. سمنوال ولی خان د تورخم موظفینو ته سپارښتنه وکړه چې په رښتیني ډول د خپلو هیوادوالو خدمت وکړي او هڅه وکړي چې د خپلو وظایفو په ترڅ کې د ډاډمن امنیت د تامین په موخه ښې لاسته راوړنې ولري. په لغمان ولایت کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي واک د لیږدونې دویم پړاو پیل شو. په دې اړه پام وکړئ د تاوله خوګنی چمتو کړي رپورټ ته. لغمان ولایت کې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د امنیتي واک د لیږدونې دویم پړاو پیل شو چې په دې پړاو کې به د دغه ولایت د قرغیو ولسوالۍ امنیتي چارې افغان ځواکونو ته وسپارل شي. The
د واک د لیکدونې دویم پړاو په پیلغونډه کې د واک لیکدونې کمیسون مشر ډاکټر اشرف غنی احمدزی د یو لړ ملکي او پوځي مراسمو په ترڅ کې د لغمان ولایت اوسیدونکو ته زیری ورکړ چې له بهرنیو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته د واک لیکدونې په بهیر کې امنیتي وضع تر پخوا ښه شوي او دی هیله من دی چې د دویم پړاو په ترسره کېدو سره به د سیمې د خلکو په مرسته د ملي اردو او ملي پولیسو ځواکونه نور هم پیاوړي او په دې سیمه کې به امنیت لا هم ښه شي. تر هغه وخته چې موږ دا رقم اردو لرو چې خلک شاکې درېږي افغانستان به تل دو ده هم ویل چې د لغمان په ولایت کې یو بنسټیزه ستونزه بیروزګاری ده. له سکتوري وزارتونو یې هیله وکړه چې د دغه ولایت د خلکو غوښتنې واوري. د واک د لیږدونې په دې غونډه کې په ختیځ کې د 201 قلو اردو قماندان تورن جنرال عبدالله ډاډ څرګند کړ چې د دوی پوځیان اوس مهال په تجهیزاتو او وسایلو سنبال دي او د دې توان لري چې له خپل هېواده ننګه او ساتنه وکړي، خو هیله څرګنده کړه چې په راتلونکي کې د دوی ځواکونه باید هوایی اسانتیاوي هم ولري. دو ویل دوی اوس مهال د لغمان ولایت په زیاترو ولسوالیو کې امنیتي تدابیر نیولي او وضع یې قابو کړې ده. د لغمان والي اقبال عزیزي د واک لیږدونې دویم پړاو ته دغه ولایت په بشپړ توګه تیار بخود. په دې غونډه کې د لغمان ولایت یو شمېر اوسیدونکو د واک لیږدونې دغه بهیر وستایه او زیات یې کړه. اوس په دغه ولایت کې د ولس په ملاتړ د ملي اردو ځواکونه پیاوړي شوي او پر دې خوښ دي چې له بهرنیو ځواکونو څخه واک افغان ځواکونو ته ولیږدېږي. د سیمې خلکو ویل دوی خوښ دي چې خپل ملي اردو لري او په پوځي جامه کې سنبال ویني. د پراسي حل کې چې د امنیتي چارو د لیږد په لومړي پړاو کې د لغمان ولایت مرکز مهترلام ښار امنیتي چارې له بهرنیو ځواکونو افغان ځواکونو ته وسپارل شوې. د یادونې وړ ده چې د پنجشنبې په ورځ د ننګرهار ولایت د څلورو ولسوالیو په ګډون د جلال اباد ښار امنیتي چارې هم له بهرنیو ځواکونو څخه افغان امنیتي ځواکونو ته وسپارل شوې. د ننګرهار دولتي شورا نوی رئیس دغه ولایت ولسوالانو سره غونډه وکړه. د ننګرهار ولایتي شورا نوی رئیس دغه ولایت له ولسونو غوښتنه وکړه چې په یووالي سره سولې ته کار وکړي. د ولایتي شورا رئیس هغه جان د جلال آباد ښار او یو شمېر ولسوالیو له قومي مشرانو سره په لیدنه کې ژمنه وکړه چې د ولسونو د ستونزو په حل کې به پوره هڅې کوي. د له راغلو قومي مشرانو او نورو څخه غوښتنه وکړه چې په خپلو کې په یووالي سره سولې، امنیت او د هېواد پرمختګ لپاره کار وکړي. په دغه بېلابېلو کتنو کې چې د ولایتي شورا یو شمېر نورو وکیلانو هم برخه لرله، ټولو مشرانو د ولایتي شورا نوی رئیس هغه جان ته د ولایتي شورا د ریاست څوکۍ مبارکي ورکړه او په چارو کې ورته د بریا د هیلې ترڅنګ د هر راز همکارۍ ژمنې ورسره وکړې. د کندز ولایت پولیسو 15 وسلوال طالبان له ځانمرګې برید کوونکي سره یو ځای نیولی دي. د کندز ولایت امنیت قومندانۍ مطبوعاتي دفتر په وینا د دغې ولایت امنیت قومندانۍ د چټک غبرګون کې تي منصوبینو تیر ورځ ناوخته د چاردرې ولسوالۍ په عملیاتو کې یو ځانمرګې برید کوونکي د 15 طالبانو سره یو ځای نیولی دي. په هرات ولایت کې د نشې توکو یو قاچاقونکی نیول شوی دی. د هرات ولایت د امنیت قومندانۍ د نشې توکو سره د مبارزې چارواکي وایي دغه تن چې له ځان سره 40 کیلوګرامه پوریم او 1.5 کیلوګرامه هیروین په یو ارون کې موټر کې ځای پر ځای کړی و. تیر ماښام د دغه ولایت د امنیت قومندانۍ د پولیسو لخوا د هرات ښار د نهمې ناحیې په مربوطاتو کې ونیول شو. امریکا متحده ایالاتو له زابل سره 6 میلیون امریکایي ډالرو مرسته وکړه. د مرستې دغه ژمنه په کابل کې د امریکا متحده ایالاتو سفیر رینراکر تیره ورځ زابل ولایت ته د خپل سفر پر مهال د سیمیزو چارواکو سره د لیدنې پر مهال وکړه. نوموړي وویل چې دغه پیسې به په روان کال کې د پوهنې، کرنې او پرمختیا په برخه کې لګوي. د امریکا سفیر زیاتوي چې هیواد به له 2014 کال پورې خپل پوځیان له افغانستان څخه وباسي. اوس هم د سیمې او نړۍ څخه څو خبرونه خو د لږ ځنډ وروسته. په سوریه کې ولس ایرانی زیارت کوونکي تختول شوی دي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت د دغه مطلب په څرګندولو سره د سوریې له حکومت څخه غواړي چې د دغو زیارت کوونکو د خوشی کولو لپاره دي جدي هڅې وکړي. د عراق په پلازمینه بغداد کې د بمی چاودنې له امله لس تنه وژل شوي دي. په دې اړه پام وکړئ د سباون سمیم چمتو کړي رپورټ ته. چارواکو ویلي دغه پیښه د حمیه په ښار کې د پولیسو د مشر په کور کې رامنځته شوي او له امله د کورنۍ ټول غړي د ښځو او ماشومانو په ګډون ټول وژل شوي دي. په سیمه کې عیني لیدونکي وایي دوی د شپې ناوخته د یادې چاودنې
غږ واورېده او کله چې سیمې ته راغلل د کورنۍ ټول لس تنه په وینو کې پراته وو. پولیس وایي تر دې دمه نه ده معلومه چې وسلوالو دغه بم د شپې لخوا ځای پر ځای کړی وو او که څنګه. روغتیایي چارواکو زیاته کړه چې د وژل شویو کسانو په منځ کې څلور ښځې او له یوه کال څخه کم عمره دوه ماشومان هم شتون لري. رپورټونه وایي کله چې امریکایي ځواکونه د دغه هیواد څخه وتلي په دغه هیواد کې ناامني ډېره شوې او القاعده او اورپکي په سیمه کې بریدونه کوي. ویل کېږي د روان کال په اوږدو کې په عراق کې د 170 تنو په شاوخوا کې کسان وژل شوي دي. د هند په پلازمینه نوې ډیلي کې د هندي چارواکو د جوړو شویو پوځي مراسمو په لړ کې د دې هیواد د خپلواکۍ 22مه کلیزه په خوښۍ سره ولمانځل شوه. بیا هم 57 سمیم او د خبر نور جزئیات. رپورټونه وایي دغه مراسمو د ښه ترسره کېدو لپاره په سیمه کې کلک امنیتي تدابیر نیول شوي وو. په همدې حال کې د تایلند لومړی وزیر هم په دغه مراسمو کې برخه اخیستې وه او دغه هیواد د جمهور رئیس او لومړي وزیر سره د ځمکنیو او هوایی ځواکونو جوړ شوي مراسم له نږدې وکتل. رپورټونه زیاتوي جنګي جیټ الوتکې ټانکونه او لرې واټن ویشتونکي توغندي او د زده کوونکو نڅاوې هم په دغه مراسمو کې د خلکو نندارې ته وړاندې شوې. قدرمنو اوریدونکو، دا تر دې وخته کورني او بهرني خبرونه د اوریدو مننه. خوشاله اوسئ. د خدای په امان.